مبارکو کی دو قوانین ذکر شو. یو قانون دا آل رشدو چه دا غی دوست محب او ولی اللہ او آغی دا ظلماتو نراو باسل نور تا. دویم قانون ذکر شو دا اہل غی چه دا غی دوستان شیاطینو تواغیت انسیہ او جنیو آئی راو باسل دا نورنا ظلماتو تا. نوس یو درې واقعات راړي او هغه درې واقعات متفرقي په دوو قوانینو باندې. اوله واقعا ذکر کوي د نمروز یا د نمرود. دا متفرده په قانون ثانی. گورا چې شیطان دوست او ملګری شو نو څنګه راو باسه د نور نه ظلماتو ته. نو دویمه واقعه ذکر کړي د حضرت عزیر علیه السلام عند اکثر المفسرین او کالذی مر علی قريه چې دا متفرده په قانون اول چې الله دوستو محب او ناصر الله نو څنګه د علم الیقین نا عین الیقین تراو باسو. او درېمه واقعه ذکر کړي د ابراهیم علیه السلام چې دوست الله ولی محب او ناصر دای الله. نو هغه څنګه د علم الیقین نا عین الیقین تراو باسو. دا درې واقعات ذکر کړي. دا نهجو زما د مشایخو بیا دا فقیر یو خبره کوي د دغه تایید کې چې مخکې نه مضمون را روانو د انفقو انفاقو کوي بلار د الله کې. الله لا اله الا هو مال چې لګوي نو د توحید د پاره ولګوي. نه د اکراه فی الدین د پاره. اکراه فی الدین زکه مکوي چې رشد او غی جدا جدا دي واضح دي. نو راشي د اهل رشد قانون ګورئ
او د اهل غی قانون وګورئ. د اهل رشد قانون کې اشاره دیتا ده چې هدایت والا خلق او رشد والا خلق با انفاق فی سبیل اللہ کئی او پا اللہ باندے بمال لگئی. دانا چھ مال ٹول پوٹونو باندے لگی وی دورا دورا کروڑے اولا گولی دا اہل غی دی کرنا. اہل غی والا با پا دین باندے انفاق نکئی پا بی دینی با انفاق کئی. قانون ثانی کے دیتے اشارہ شوا چھے اہل غیبہ اہل زلال با انفاق کئی و انفاق بکئی پا گمراہی باندے پا بیدی نہیں باندے. نو واقعاتو توگو را کہنا نمرود لطول دنیای بادشاہی ملا ہوا او دا بادشاہی دا وجہ نا دمرا نشیطا رسیدلو چی دا الوحیت داویم کڑیوا لیکن مالی ٹول لگے دا پا گمراہی باندے او پا بیدی نہیں باندے. لکا مشرف شاہ کاکا چې دا غمال ټول لګې د ظلم په باب باندې او ټول لګې د بربریت په کارونو کې. نو بیا وی ګوره د الله والا خلقو ګوره عزیر او ابراہیم تو ګوره علیہم السلام چې دا دواړه د دای مالوم د الله په دینو او د دای جانوم د الله په دینو. د ابراهیم نمونه وګوره ان جاء بعجل حنیز جاء بعجل سمین. ملمانه راغلی او چې دیندار ملمانه راغلی دي نو داغه اکرام څنګه کوي او مال څنګه لګي. ځان قربان کړه دے وطن قربان کړه دے بچی قربان کړي دي. دغه ته اشاره شو چې انفاق کوي خو د پاره د توحید نه دی کرا فی الدین. آل رشد با مال لګي په د الله په دین او اهل غیب لګي په بی دیني. نمرود تو ګور مال په بی دیني لګي دا او زیر ابراهیم تو ګور مال په دین لګي. علامہ علوسی رحمہ اللہ اغنا اشنار عبدون نور ذکر کری دی. وی علم ترا یو ربط بل علامہ علوسی ذکر کری. وی علم ترا الالذی حاج ابراہیم بیان لتسدید المؤمنین اذ کان ولیہم وخذلان غیرہم. ویدی کی د مؤمنانو مضبوطیا دا او دا غی د مضبوطیا بیان دے چې اللہ با مؤمنان مضبوطی زکا ولی دا اغی اللہ دے او خزلان دا غیرو دے. چا خزلان دا غیرو دے پا دے آیات مبارکہ کی چا غیر برسوا کئی نمخ کی دوقع قوانین ذکر شو. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت
یخرجونهم من النور الى الظلمات. نو دے آیت مبارکہ کے دا اللہ دا ولایت بیان دے دا مؤمنان سرا او دا خزلان دا کافر بیان دے چے غیبہ ذلیل و رسوا گرزی. نو نمونہ ذکر کئی دا ولایت دا اللہ تعالی. او گورا ابراہیم سنگا مضبوط کا دربار دا بادشاہ کی اولاد دے. آغا بادشاہ چاغد الوہیت دعوی کڑے دا خو ابراہیم داغ دربار کی اولاد دے ملگرے اللہ دے دوست اللہ دے حافظ و ناصر و محب اللہ دے. آغا ابراہیم سنگا مضبوط اولاد دے او دا بادشاہ دربار کے دا اللہ دا الوہیت دعوی کی او دا اللہ توحید دا غرابلی. اغی ذلیل سنگا کا بادشاہ ذلیل سنگا کا اس دلیل ور سرا نشتا ولی دا اللہ ملگرتیا ور سرا نوانوا ذلیل کا. نو دا دو قوانین دا پارا یو نمونہ ذکر کئی. بیا پاغ باندے اعتراض رازی چیر جی اللہ معلوسی دیو دخل مقدر دفریہ کئی یر جی دا دا بیان خام مخ کی والیو کا دا نمرود واقع راڑا دا مخ کی والی ذکر کلا وجہ صدا. نو دا غی جواب کئی وی وَحْتَمَّ بِبَيَانِهِ لِأَنَّ مُنْكِرِ وِلَایَتِهِ تَعَالَى لِلْمُؤْمِنِينَ كَثِيرُونَ. دا بیان مخ کی زکاو کا دا نمونا دا نمرود کافر زکا مخ کی ذکر کلا چی دا خلق دیر زیادتی چی آغای دا دی منکر دی چی اللہ دا مومنانو امداد کئی. دا خلق دیر زیادتی چی آغای دا دی منکر دی چی اللہ دا مومنانو امداد کئی. نو اللہ تعالیٰ دا نمونہ ذکر کڑا چی زسنگا امداد کوم ما صرف قانون ندے ذکر کڑے چی اللہ ولی الذین آمنو ما صرف دا قانون ندے ذکر کڑے راشا نمونہ گورا چی ما دے ابراہیم سنگا ملگرتیا کڑے دا او دا غیر چی میں دے نو دا سنگا ذلیل و رسوا گرزولے دے. دا دیر دی کر نن سبا اون ڈیرو نو پخوان ڈیرو نن سبام ڈیر دی چھ سنگ با اللہ ملگرتیاو کی سنگ با اللہ نصرتو کی دا مومنانو سنگ بے ہو کی. اللہ اللہ ہر دور کے چکل پیغمبر پاک دا چغا ولیدا الا ان نصر اللہ قریب الا ان نصر اللہ قریب. نو آغا ٹیم دا قوم دا ویلی دی متا نصر اللہ کل برازی تنشوی دی نوی متا نصر اللہ دا اللہ غا امداد دا اللہ ولایت دا اللہ ملگتیا دا بسنگ رازی. نو ار ٹیم کی دا ڈیری دیتا خبر او رسی چی اخپل موئی دا اللہ امداد بکل رازی. دا دیو جنا دا خلق دیرو چی اللہ دا مومنانو ملگرتیا کئی دا دے خبرنا منکرنو اللہ دا واقعہ ذکر کرا چی ولایت دا اللہ دا مؤمنانو سرو گورا او خزلان دا غیر مؤمنینو گورا. اللہ اللہ یا دویم ربط علامہ آلوسی رحمہ اللہ دا ذکر کرا دے وَقِيلَ استشهاد على ما ذكر من أن الكفرة أولياؤهم الطاغوت وتقرير لهم كما أن ما بعده استشهاد على ولايته تعالى للمؤمنين وتقرير لها. استشهاد پیش کئی پدے خبرہ رب دما قبل سر دادے
استشهاد على ما ذكر من ان الكفرة اولیاءهم الطاغوت وتقریر لهم. دا دلیل پیش کئی پدے خبرہ استشهاد دے پدے خبرہ باندے چھ مخی اللہ تعالیٰ اکڑا چھ دا کافرانو دوستانو ملگری اولیاء چھ دینو دا شیاطوینی دا تواغیدی نو دا غی خبر تقریر او ثابت ولدی راشو گورا دا نمرود ملگرتیا سنگا اکڑا نمرود سنگ گمراک لکوی سنگ چھ رستو کما انما بعده استشهاد على ولایتی تعالی للمؤمنین لکه څنګه چې ما بعد د دینا دو واقعات ذکر کړي د عزیر علیہ السلام او د ابراہیم. هغه استشهاد دې په دې خبره چې الله د مؤمنانو ولایت څنګه کوي څنګه ملګرتیا کوي. بیا اعتراض پا غیر آغه چې د ولایت د الله نمونه ذکر کولا او د ولایت د طاغوت دا نمونه ذکر کولا نو ولایت د طاغوت مخک په ولایت د رحمان باندې دا ولې پکار خداوا زین تدا اشکال راځي پکار خداوا چې ولایت د رحمان د مؤمنانو سره هغه مقدم کړي وي او ولایت د طاغوت او د شیطان هغه مؤخر کړي وي. نو دای ولې چې کم دی نو داسې بالعکس کار وکړو چې ولایت د طاغوت او د شیطان مقدم کړ په ولایت د رحمان. نا جواب کوي وبدأ به لرعاية الاقتران بينه وبين مدلوله ولاستقلاله بأمر عجيب حقيق بأن يصدر به المقال وهو اجتراؤه على المحاجة في الله عز وجل وما أتى به في أثنائها من العظيمة يا من العظمة المنادية بكمال حماقته ولأن فيما بعده تعدادا وتفصيلا يورث تقديمه انتشار النظم على أنه قد أشير في تضاعفه إلى هدايته تعالى أيضا بواسطة إبراهيم عليه السلام فإنما يحكى عنه من الدعوة إلى الحق وإدحاض حجة الكافرين من آثار ولايته تعالى ولا يخفى ما فيه. ما شاء الله ناشنا خبری کړي دی علامہ علوسی دای زکه مقدم کړه. نمبر 1 یو د دې وجنا مقدم کړه لرعایت الاقتران بینه وبین مدلوله. یو خود دې وجنا چې د دې واقع دای زکه مقدم کړه چې د دې د قانون چې مخکې کم ذکر شو او د دې مدلول چرات لور پسې رسو واقعا نو پاغه کې اقترانو لرعایت الاقتران بینه وبین مدلوله. د دې د مدلول او د هغه قانون او د هغه قانون د مدلول په ما بین کې اقتران نو د هغه رعایت او ساتنو دا یو ځای ذکر کړه. مخکې ولې الله والذین كفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات. آغه ذکر کا قانون نو پوران ور پسې داغه مدلول ذکر کا الم تر الى الذی حاج دا وګورکا نو دای د دې لیا ساتل چې دا قانون او د قانون مدلول کې اقتران راشي نو زکه ترتیب د لف نشر غیر مرتب کا. یو دویمه وجه علامہ علوسی رحمه الله تا ذکر کړی دا ولی استقلاله بامر عجیب حقیق بان يصدر به المقال. دا ذکر کړو چې دې یو ناشنا امر عجیب پروت دی دا یو مستقل امر عجیب ثابت دی. پکار داوا چې خبره په دې باندې شروع شي او هغه دادا چې وګورا امر عجیب دا دی
چې د دې کافر جرأت ته وګوره چې د الله په باره کې جګړه کوي، دې جرأت ته وګوره چې د الوهیت دعوه کوي. نو دا امر عجیب وبکې، نو دا یې ځکه چې کوم دی نو را مقدم کو. وما اتا به فی اثنائها من العظمت المنادیه بکمال حماقته. بل پکې دا امر عجیب و چې د دې په درمیان کې د رب کریم داس یو ناشنا عظمت ذکر شوه ده. د دې واقع چې هغه دلالت په حماقت د نمرود باندې کوي چې دا خو ډېر غټ بیوقوفه او ډېر چې کم دنو نمبر 1 په حماقت کې. دې د پاره داغه په حماقت دلالت نو هغه راوړل ده. درېمه خبره دا کوي ولأن فيما بعده تعدادا وتفصيلا يورث تقديمه انتشار النظم. الله الله وای دای زکه مقدم کړه درېم چې رسو کم نور واقعات ذکر کین نو پاره کې تعداد دی او پاره کې تفصیل دی. نو که هغه تفصیل او تعداد والا واقع مقدم کولې نو انتشار د نظم با بیارات لے. نو انتشار د نظم د بچ کے دونا رب کریم چې دے واقع د نمرود مقدم کړه. اب یاوی علا انه قد اشیر فی تضاعیفه الى ہدایتی تعالی ایضا بواسطة ابراہیم فانما يحكى عنه من الدعوة الى الحق وإدحاض حجة الكافرين من آثار ولایته. وإدی کی دیتام اشارہ دا چھ دی کی اللہ ولایت خپل ذکر کئی دے ابراہیم علیہ السلام سرا چھ گورا دے ابراہیم پواسطہ باندے اللہ نمرود تا لار خودلا اراد الطریق زکا داغنا چکم دعوت نقل دے دے ابراہیم نا او دا کافر آغا دلیل تسنس کڑ دے دا چی نقل دے نو دام پا ولایت دا اللہ دی چی اللہ دا دمل گرتیا کڑوا نو پدے کی دیتام اشارہ دا چی کافر خو زلیل کڑو لیکن ولایت دے ابراہیم سنگ کڑو دیتام اشارہ دا نو زکے دا مقدم کڑے دا. دا اوسو کا چرد واقعہ اللہ رب العزت ذکر کئی دا سوکو علم تر الى الذی حاج ابراہیم فی ربه ان آتاه اللہ الملک. نو علامہ آلوسی رحمہ اللہ ذکر کئی وی والمراد بالموصول نمروز ابن کنعان. دینا مراد چلے نو نمروز دے فضلال سرا نمروز ابن کنعان دا کنعان زوی نمروز تے مراد دے. او دغا خبرہ دا چلا نو علامہ ابن جوزی زاد المسیر کے کڑے دا وَهُوَ نمروز فی قول الجماع. دینا مراد نمروز دے نمروز ابن کنعان دا جماعت دا مفسرین پو قول باندے. او بیا ناشنا خبر را نقل کئی وَقَالَ ابن عباس علامہ ابن جوزی وَقَالَ ابن عباس ابن عباس رحمہ اللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا خبر کڑے دا ملک الارض شرقها وغربها مؤمنان وکافران. ملک الارض شرقها وغربها مؤمنان وکافران. بادشاہی د زمکه د مشرق او د مغرب چې کړي دا نو دو مؤمنانو چې د ټولي دنیا بادشاہی کړي دا او دو کافرانو. دو مؤمنان تیر شوی دي دو کافران تیر شوی دي چې د ټولي دنیا بادشاہی هغه کړي دا نو سلور کسانو د ټولي دنیا بادشاہی کړي دا. وای مؤمنان یو دا غینا
سلیمان ابن داود او بل چکم دے ذوالقرنین. سلیمان علیہ السلام او ذوالقرنین در طول دنیا بادشاہی کړی دا او طول دنیا باندې حکومت راغله ده. ما تاسو ته ویلو الله الله او کافران چې غي د ټولي دنیا بادشاہي کړي دا نو هغه کافرانو کې چې د ټولي دنیا بادشاہي کړي دا یو نمروز او بل بخت نصر. بخت نصر د ټوله دنیا بادشاہي دا دوه کافرانو کړي دا یو نمروز او یو چې دینو بخت نصر. بار کې ألم ترى إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. ألم ترى آیتا غور نہ کرے. علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ ذکر کئی دا حاج مانا خاص آمدہ جگڑے کڑے وا لیکن داغی نڑوان دے علم ترى گورا نو علم ترى کے علامہ آلوسی رحمہ اللہ ذکر کئی حمزہ دے استفہام پا علم ترى کے دے انکار دا نفی و دا تقریر دا منفی دا پارا دا نفی انکار دے خود تقریر دا منفی دے. علم ترى الى الذي حاج ابراہیم فی ربه ان آتاه اللہ الملک. بیا وی جمہور پا دیبان دی چھ دی کلام کی معنی دا تعجب دا علم ترى علم تنظر آیت نبوری تھانی دکھتے دیتا معنی دا تعجب ہوئی. بیا علامہ آلوسی دا خبرام ذکر کرے دا چھ نمروز دا دین مراد دے هو اول من تجبر ودع الربوبیت کما قاله مجاہد وغیره. اللہ اللہ وهو اول من تجبر ودع الربوبیت کما قاله مجاہد وغیره. دا نمرود آغا سڑے ہو چھ دا ظلم انتہا کڑے وا او دا ربوبیت دعوے کڑے وا. ودع الربوبیت دعوی دا ربوبیت کڑے وا. امام مجاہد دا سنور خلقون ذکر کڑی دی نمان داشوا علم تر الى الذي حاج. آیتا غور نہ کرے تعجب ما تا غور نہ کرے خیال دے نہ دے علم دے نہ دے رسیدلے. آغا کستا حاج خاصا ما چھ جگڑے کڑے وا دے ابراہیم علیہ السلام سرا فی ربی پبارا در رب داغ کے جگڑے کڑے وا دے ابراہیم سرا فی ربی پبارا در رب داغ کے. یوما نیدا فی ربی پبارا در رب دے ابراہیم کے چھ رب دے ابراہیم نے نہ منا انکار در رب دے ابراہیم نہ کو زانتے رب میں یا بلا مانا دادا فی ربی اے فی توحید ربی فی توحید ربی. ابراہیم سرے جگڑا کڑوا دے ابراہیم در رب توحید کے وستار رب یوازن دے زام ربم ستار رب یوازن دے زام ربم. نو یا خود ابراہیم در رب نہ مانا دا اللہ نے انکارو او یا چھ دے ماشاءاللہ توحید دا اللہ نے انکار کو دوڑا توجیہات شو. اللہ معلوسی دارنگ ابن جریر وغیرہ نور مفسرین کرامو دی زائبان نے دا خبر دام ذکر کرے دا چھ دا جگڑ ابراہیم سارا کم وقت کیوانو وقت دارے کے دا مفسرین کرام اختلاف تے. یو قول دا دے چھ دا آغا ٹیم کیوا عند کسر الاسنام
وقبل القائه فی النار. دا جګړه هغه ټیم کې وا چې سټیم ابراهیم علیه السلام بوتان مات کړه، بوتان تس نس کړه، چې ویلو تالله لا کیدن اصنامکم بعد ان تولوا مدبرین. دا هغه ټیم جګړه وا لا اورته نو غرزولې د اور د غرزولو نه مخکې په وخت د ماتولو د بوتانو کې. الله دې زمونږه ایمان نصیب وګرځي. نن سبا خلق پیسو لار سکے عرب شیرو جی یو دو دری بوتان میں منتلی دی لاسلہ میں راغلی نو خر سکا بیمان بوتان میں منتلی نو خر سکا تو بوت بچی ہے بوت پیسے کا بیمانی رہ بیمانی گر مندی لینے دی رازا شفبا اور پسے گرزے دے او قبرون دے اور پسے کنستل او کانڈے کپار دے اور پسے کتی چی بوتان را لراشی چه غیل خدایانو گورا موضوع پی پیسے ہو گئتا شرم در لندر سی شرم ندر سی تالا او یا بتا پروی که خیر دے جی کرندا دا سے لکه ما سا غیو کس را گئے ویرے جی سکا کنیڈ تزم او یا امریکی تا او زان کافیرو لکم نزبا چه زلوکی مخوخ کولے لکه ایمان مضبوطی و صرف کنیڈ تزان رسوم چه زان کافیرو لکم نزبا سیما میں خسو چا کافیر بے خسو چا کافیر بے چه زان تخبل شاہدین علی انفسهم بالکفر چه زب چه کبنام کافرون پلارمیم کافرون تم سب مسلمان بوتان خرس ابراہیم بوتان مات کرو سٹے میں چه بوتان مات کرو لائے اورتا ندے غرزولے نو آگا ٹیم دا نمرود بادشاہ دربار تا غختلے شوے دے او دا خبر شوے دا چه دا تاولے دا کار کړه دے نو بیا دا خبر راغلی دی چې دا ته د رب رب چغوے نو زه خدا رب نه منم زدا رب نه منم بیا دا مناظره دا محاجه دا شروع شوه دا یو دا قول دے دویم قول دا دے الله چې دا هغه ټیم چې کله اور ته وګرځو او الله په هغه سلامتیا والا وګرځو داغه نه بعد بیا نمرود دربار ته وخت دے او دا محاجه شوی دا الله الله فی ربه علم تر الی الذی حاج آیتا غور نہ کڑے آکستا حاج ابراہیم چه جگڑے کڑے دا دے ابراہیم سرا جگڑے کڑے وا مخاصمے کڑے وا دے ابراہیم سرا فی ربی پبارا در رب دے ابراہیم کے ضمیر در ربی ہی داراجی دے ابراہیم تا ماشاءاللہ اللہ اللہ یو خو رب لفظ راڑی بیا ضمیر راجے کئی ابراہیم تا دیکھ ناشنا اشارہ دا چی دیکھی دے ابراہیم یولوی عزت تے او خبردارے دے پدے خبرہ باندے چی دا اول وقتنا اللہ دے ابراہیم علیہ السلام پاغا جگڑا و پاغا مناظرہ و پا محاجہ کے ملگرتیا کڑے وا ذکر تربیت چھے اشارہ ورطا شویدہ پا لفظ در رب کے دامیو قسم دا ولایت تے و دا ملگرتیا دے ندی کے اشارہ دے خبرتا چھے سٹیم دا مناظرہ شروع شوا سٹیم دا مناظرہ دا محاجہ دا مجادلہ شروع شوانو دا آغا اول وقتنا ابراہیم نا اللہ ملگرتیا کڑے واو دا ابراہیم سر در رب جکم دنو ولایتو اللہ ولی اللذین آمنو اللہ ولی اللذین آمنو آغا ٹھیم نا دا اللہ ولایتو دا ابراہیم سر مناظرہ کوا چکل ضرورت راغے ابراہیم تلے دے غختلے شوے دے بادشاہ دا دربار تا و مناظرہ شروع شوے دا ابراہیم مناظرہ کئی ناشنا
اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت، بادشاہ دا بادشاہ نشکرا غلدے او اغتوی انا احیی و امیت۔ ابراہیم چو قتل چی زمان مد مقابل دا خساروے دے، دا خیو بے وقوفہ دے، غبی دے، پوئی گینا صرف لفظی مناقشے شروع کرنے دا، نور دا افعالو دا حقیقت نند خبر، نو آغا انتقال اوکا دا وجہ دا غباوت دا مخاطبنا چی دا خودر غبی دے و حماقت پدکے، نو دا غی دا وجہنا ابراہیم لار بل دلیل تودا سے دلیل راڑا وطیوے فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ۔ دلیل داب ذکر کوم تاتا مناظرہ کوا ابراہیم کڑی دا خوچ کلات مناظروی نکے مکابرہ، توجہ المتخاصمین فی النسبت بین الشیئین، مدعی مدعا علی اغا توجہ کی لیکن اظہار للصواب چی درست خبر ظاہر شی، اما مکابرہ چاگی کی امدانوی و مجادلہ چاگی کی امدانوی نو بیا مکوا، بیا اس ضرورت نشتا او چی مناظر لزے نیت دے خالص کا اللہ رب العزت رضا کا، چی چاد توحید دفاع کرے دا آغا خلقو دفاع کون، چی سوک الزامات پا غی لگئی دا غی دفاع کون، دارنگ نیت تے خالص دا اللہ رضا کا، چی دا اللہ دا دین مسئلہ و دا اللہ دا دین اگا حق مسئلہ سرگندشی دے لازم بیا بدے اللہ امداد کئی، رائنا بے آئیننا دا سے نصرتنا دا باری تعالی بیا رازی چتبے وینے۔ اما مناظرہ دا پارا دا شہرت نو دا بیا مناظرہ دی، دا بیا سبل سشوی یا دا دید پارا دروغ اور اختیاء ځای کول، دا بیا سبل سشویو ہاں مناظرہ کا، لیکن دا چا اہلکار قطعاً انہیں گرزیں مناظرہ کوانو پخپل موٹو باندے کوا چرت سوک دے دا سیو خوابل خواجہ کم دینو پنڈوس جوڑ لکیں۔ مناظرہ دا دینیو بہترین شہدے چکل ضرورت راگے بیائے کواو غیرتن پا توحید و سنت نپرتن دا شرک و دا بیدتنا، دا سنت الانبیاء دی من سنن المرسلین۔ صرف ابراہیم نا حضرت موسیٰ تو گورا نو حضرت موسیٰ ماشاءاللہ آغا چی دے نو آغا قسم رسی غرزولی دی او ارمساگانے غرزولی دی، لیکن دا آغا یو دلیل رازی معجزہ رازی فیضاہیت القف ہر ستے رئی لانا بدا سے نجوڑے دنن وقت مناظرے چاہے کوئی علی یو میں دا دلیل شو بل میں دا دلیل شو بل میں دا دلیل شو منڈی شروع دی غربا غروبا دا مناظرہ کرا، مناظرہ کی بخبزل خبل کالٹوس نخلاص ہے دا تاثر تغندی دی کالٹوسی دی نو کالٹوس او تغندی با پزل نخلاص ہے اگا دی لگیا ہی کنا لگیا بھئی دا انطواق نشتا تطبیق نشتا دا دلیل دا مدعا سرا او خبر نشتا چی دا مدعی ذمہ صدا دا مدعا لے و دا سائل ذمہ صدا دین سوک خبر ندے و شروع دی غربا دا مناظرہ نا دا مناظرہ نحجز دا کا اصول میں در طویلو پاغ اصولو باندے او داغ اصول سرسرا مناظرہ کو میدان کے انشاءاللہ دو دلائل چتوائے نو خصم طبیعوائے تیو دلیل پیش کاؤ دا پخپل دعوا چتا اس تمام کم دولس دیارلس خبری کڑوے مبادیاتو کے رشیدی والا کا دولس دیارلس خبری دا ملحوظ نظر کا چی سنگا با مبادیاتو کے باس کے رشیدی سوئی کتاب الجدل سوئی شریفی سوئی آگے تبگورا و دا آغا اصول مطابق بیا خصم رانی و فیضاہی تلقب دا سنت دا انبیاء کرام دی دا سنت دا انبیاء کرام دی چکال دا تائید دا دین حق دا پارے أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ فِي إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكِ کے یا لگے خبر اشتا اس بدے والے لکی وقت